قدرمنو راغلم د بل یتیمانانو کور ته دا کم بچیان چې تاسو ښکاري دا خو هم یتیمانان دي دی له زه هر میاشت راځم او هر میاشت ورته 5000 روپۍ ورکوم اوس بیا میاشت پوره شوه راغلی مو ته دغې بچیانو ته به پیسې ورکوم د دې میاشتې پیسې به هم ورکوم او د دې نه کمه مخکې میاشت وه زه عمره کوم نو دوی ته پیسې نه وې میلاو شوې دا پیسې ما سره لاس کې دي 5000 یو دي 5000 بل دي ټوټل 14000 روپۍ دي دا به دغې بچیانو ته ورکوم ګورو چې دا بچیان نن څومره خوشحالیږي او دې مونږ تاسو نن څومره دعاګانې کوي. چا السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې؟ هیمه ته ولې خاندې مړه؟ خوشحاله یې که نه؟ او چې کله زه راشم که نه نو ته ډېر زیات خوشحاله شې وخاندې دا ولې؟ بس خوشحاله یې ته مونږ ته خوشحالېږي چې ماما مې راغې مونږ ته اوس پیسې راکړي زمونږ هغه ورځ به بې ښکلې تېرېږي میاشت به ښکلې تېرېږي. او او بچی چې کله به مونږ نه راتلو مطلب مونږ نه خبر وو ستاسو نن واغه ټیم به ستاسو ژوند څنګه تېرېد څوک به راتلې نه دله نجینې راغلې څوک هم اوس چې کله مونږ راشو تاسو خوشحاله بچیه دا ولې که نه دا 5000 روپۍ د هغه میاشتې چې تاسو مویل انشاءالله زما ورو به راځي درکي به واغه نه و راغلی که نه دا د هغې میاشتې 5000 روپۍ دي دا اوس بیا میاشت پوره شو دا 5000 نورې والا ټوټل 14000 روپۍ شوې او بس صرف دعا کوې ها صحیح ده ټیک ده که نه آو جی یا لکه ته خوشحاله یې لږ وخاندې نو خوشحاله ته آو جی ته خو مړې ماته وخاندې نه په منې قدرمنو دی بچیانو ته هم 14000 روپۍ میلاو شوې او ماشاءالله څومره خوشحاله دي وایي چې تاسو راشئ مونږ تاسو ته خوشحالیږو مخکې به مو ژوند داسې وو چې چا به م خبر نه اخېستو څوک به راتلو نه اوس چې کله تاسو راشئ زمونږ هغه ورځ یې ښه ښکلې الحمدلله تېرېږي په دغې پیسو باندې زمونږ خرچه روانې نو الله تعالی دې زمونږ نه داسې کار واخلي چې په کوم کار باندې الله خوشحالیږي او د داسې ښایسته د ګل په شان یتیمانانو بچیانو په کور کې پې خوشحالۍ راځي آمین ثم آمین.